دا د انګلیسي د زده کړې د لړۍ دوهمه مهمه او ضروري ویډیو ده. دا ویډیو 3 برخې لري. یوه برخه کې تاسو ته 1500 لغتونه چې هر ورځ یې موږ استعمالوو هغه درښیم، او دوهمه برخه او درېیمه برخه به په عملي ډول درښیم. یو به تاسو ته داسې سیستم درښیم چې ستاسو به لاره ورکه نه سي او منظم پوه سئ چې د راتلونکي 6 میاشتې کې کم درسونه ووایاست. او ترڅنګ به یې زه د فیسبوک یو ګروپ جوړ کړم صرف د هغو کسانو لپاره چې دوی غواړي په راتلونکي 6 میاشتې کې انګلیسي زده کړي او ځان ته چالنج ورکړي. په اول قدم کې موږ باید معلوم کړو چې زموږ د انګلیسي لیول په کومه کچه ده. د دې معلومولو لپاره د یو ډېر مشهور نړیوال فریم ورک یا معیار 0 څخه استفاده کوو. د 0 فریم ورک چې ده 6 لیوله لري، د A1 څخه شروع تر C2 پورې. فکر وکړئ که چیرې تاسې د B1 اپر انټرمیډیټ په صحیح معنا ووایاست، نو دا په دې معنا ده چې تاسې به د آیلټس 6.5 سکور سره برابر درس ویلي، یا د اپټس یا انګلیس سکور مطابق به تاسې په اډوانس او 400 تر 500 سکور تر مابین یاست. یعنی په دې معنی چې د دنیا اکثره پوهنتونو کې چې هغه خلک چې د انګلیسي لیول 6.5 یې په آیلټس کې منل کیږي. د دې ترڅنګ موږ نور معیارونه هم لرو چې یو د ACTFL معیار ده، یو معیار بل په کاناډا کې د کاناډا د انګلیسي ژبې لپاره ده، خو تر ټولو زیات مشهوره چې ده د 0 معیار ده، خصوصا دغه خلکو لپاره چې روزمره انګلیسي غواړي زده کړي. د دې ترڅنګ آیلټس او ټافل هم شته چې هغه اکثره وخت د پوهنتونونو لپاره استفاده کیږي. اوس څنګه پوه سو چې زموږ لیول په 0 کې 0 فریم ورک په کوم لیول کې ده؟ د دې د معلومولو لپاره 2 مشهوره ویب پاڼې دي. یو چې ده د arabschool.co.uk ده. دلته صرف ویب پاڼه تاسې خلاصوئ او امتحان شروع کوئ. امتحان 80 سواله چار جوابه لري. نو په آخر کې به بیا تاته ووایي چې ستا د انګلیسي لیول په 0 کې په دغه A1 څخه نیول C2 کې په کم لیول کې ده. یو بل مشهوره ویب سایټ چې ده د EFSET.org په نامه ده. دلته چې ویب سایټ را خلاص کړئ، د انګلیسي ټیسټ 90 منټ ټیسټ ده چې ده په 90 دقیقو کې ستاسو د رایټینګ، لیسننګ او سپیکینګ سکل امتحان اخلي. دا به هر یو خپل وخت لري، په معین وخت کې به هغه امتحان خلاصوي. بیا په پای کې تاته ووایي چې ستا د انګلیسي لیول په کومه کچه ده. راځئ اوس دا د 180 ورځې یا 6 میاشتې درسي پلان یا سیستم په عملي ډول در وښایم. راځم زه د اکسل شیټ چې ما جوړ کړی د AI په مرسته د څو برخې لري. اوله برخه یې د ډاشبورډ برخه ده. دلته 2 سیکشنه پکښې دي. یو ستا شخصي معلومات دي چې ته ستا نوم د کوم تاریخ ته درس شروع کړې، ستا اوسنی د انګلیسي لیول څو ده، او راتلونکی پلان دې څه ده چې کوم لیول ته ورسېږي. د ورځې 2 ساعته درس وایه. په کمیټمنټ کې دلته ته خپل تعهد لیکې چې وایه زه هره ورځ 2 ساعته درس وایم او د راتلونکي 6 میاشتې لپاره د انګلیسي لیول غواړم د A1 څخه B2 ته ورسوم. په راسته طرف کې دوم سیکشن کې دلته ډاشبورډ ده. دلته چې ته هره ورځ درس وایې دا به اتومات ډول تا ته اپډیټ کېږي. یعنې که ته 3 میاشتې درس وایې دا به اتومات ډول تا ته وښیي تا 50% درس ختم کړی. دغه برخه د سمارټ ګول ده. په اوله ویډیو کې مې وویل چې د سمارټ ګول فریم ورک ولې ضرور ده چې ته باید ولرې، نو ته خپل هدف دلته لیکې. دومه برخه د اکسل شیټ د 180 ورځې مکمل درسي پلان ده. دلته 2 برخې دي. بیا اوله برخه 15 ورځې درس وایه، بیا 6مه ورځ دغه د 15 ورځې درس تکراروې چې څه لغاتونه دې زده کړي، څه ګرامر. په اومه ورځ ته بیا یو ټیسټ ځان اخلې چې دا کوم شیان تا زده کړي په دې باندې پوه سوی یې که یه. دغه سلسله تر 180 ورځو پورې ادامه لري. 15 ورځې درس وایه، 6مه ورځ تکراري درس ده، 8مه ورځ ټیسټ کوي چې کوم شیان دې ویلي دي. په دومه برخه کې په هره ورځ کې ته ګرامر هم زده کوې، ته وکابلري هم زده کوې، ته د ریډینګ سیکشن لرې، ته د لیسننګ سیکشن هم لرې او سپیکینګ هم لرې. ځکه چې موږ 2 ساعته درس وایو نو هر یو 20 دقیقې وخت لري. اوس خو درسي پلان جوړ سو د 180 ورځو لپاره. زموږ څخه اوس لاره نه ورکېږي. اوس دومه خبره راځي دا چې څنګه یې زده کړو. په 3م شیټ کې اصلي کیسه شروع کېږي. دلته د ماسټر AI انجین شیټ کې ما یو پرامپټ جوړ کړی. د دې پرامپټ په مرسته تاسې کولی سئ هره ورځ چې کوم مضمون ده، مثلا په دې ورځو کې چې کوم مضامین موږ لرو د ګرامر، وکابلري، ریډینګ، دغه ټوله په 2 ساعته کې زده کړو. د مثال په ډول
زه ورته لیکم چې زما نن دوهمه ورځ ده. personal identity my country زه دا کاپي کوم دلته ورته لیکم. بیا وایي په دوهمه ورځ کې د ګرامر فوکس ټاپک چې شي ده plural nouns دا ورته پیسټ کوم. بیا وایي vocabulary د چې شي ده دا ورته پیسټ کوم. د چې کله زه هر یو پیسټ کوم لاندې پرامپټ په اتومات ډول اپډیټ کیږي. نو زه چې کله دا پرامپټ اوس راواخم یا دا لارښوونه راواخم او چات جی پي ټي ته راسم یا جیمینای ته راسم او دلته یې ورکړم. دلته تاسې کولی شئ حتی ځان ته پروجیکټ جوړ کړئ. په پروجیکټ کې انګلیش لانګویج سپیکینګ جوړ کړئ. دلته تاسې هر ورځ چاټ کوئ نو ستاسې دا ورځ چاټ په جلای مثلا زما د دوهمې ورځې چاټ ده. اوس چې کله زه چات جی پي ټي ته ورکړم چات جی پي ټي به زما د راهنما مطابق ماته به د دوهمې ورځې مکمل درس هر سیکشن به 20 دقیقې راته وایي. مثلا راته وایي چې ستا نن دوهمه ورځ ده د 180 ورځو چالنج څخه ستا د ګرامر ټاپک چې ده دغه موضوعات دي چې وي دی آر د وکابلري کې ته وکابلري کې ته دغه لغاتونه وایي. مثلا هلو شمس الله ام یور انګلیش ټیچر یعنې دا داسې ښه سټرکچر شوی چې تاسو ته یو رقم انګیزه هم درکوي چې هره ورځ کم کم ټاپکونه تاسې وایاست. مثلا شروع د ګرامر د ټاپک څخه ده چې نن ګرامر کې کم کم شان دي کم کم شان معنا چې د امتحان سره کم سټرکچر لري. مثالونه یې په پرامپټ کې د افغانستان د تاریخ سیاست کلچر اړوند یعنی په دې مثالو کې اکثره کې باب سام یا د نور ممالکو مثالونه نشته پکښې اکثره مثالونه د افغانستان اړوند دي. ښه والی به دا چې زموږ په ذهن کې به اسانه پاتې شي. مثلا اول مثال کې راځي چې وی آر افغانس بیا درته بریک ډاون کړی چې په دې کې پلورل ناون کم یو د ورب کم یو د او افغان چې شي د معنا چې دغسې 3 مثال یې درکړي. هر مثال په د افغانستان اړوند دي او معلومات په پکښې. بیا درته ویلي دي چې په ګرامر کې کامن مسټیکس کم کم دي د دې څو ټاپکو لپاره یوازې دغه ټاپکونه چې نن دي دغه کامن مسټیک چې شي دي تر هغه تر څنګ ستا څخه اوس خو یې در وښول. بیا درته ویلي چې ته دغه 3 سوالونه ماته حل کړه. مثلا دغه اول سوال چې درته لیکلی چوز د کریکټ آنسر په دې کې کم یو صحیح جواب ده دوم کې کم یو صحیح جواب ده دریم کې کم یو صحیح جواب ده. اوس دغه وظیفه ماته راکړه. زه به داسې وکړم چې دغه سوالونو ته به جواب ورکړم. کوېشن 1 کې به ورته ولیکم چې وی آر فرام کابل بی به ورته ولیکم. کوېشن 2 کې به زه ورته ولیکم دی آر افغان کرکټ فانز مثلا ای به ورته ولیکم. په کوېشن 3 کې به زه ورته ولیکم یو آر سی به ورته ولیکم. اوس به یوازې دا نه چې زما سوالونه راته ووایي چې کم صحیح دی کم غلط دا به هم راته ووایي چې ولې صحیح دی یا ولې غلط یا کم وخت کامن ګرامر مسټیکس څه وخت پیدا کیږي. مثلا زما معلومات راکړي چې ما د 3 څخه 3 صحیح حل کړي دي. کویک ګرامر چالنج ده ریرایټ دیس انکریکټ سنټنسز مثلا بیا درته ویلي چې دا غلط جملې ته په صحیح ډول ولیکه. مثلا زه ورته لیکم چې په اول کې وی آر فرام افغانستان په دوم کې دی آر فوټبال پلیئرز فرام کندهار په دریم کې زه ورته لیکم یو آر وزټینګ هرات. اوس یې راته ولیکل چې زما سوالونه جوابونه څنګه وه او تر څنګ یې نوټس هم راته ولیکئ چې وی سټارټس وذ کیپیټل لیټر ځکه چې ما په سمال لیټر لیکلی و. افغانستان از ا کنټري نیم سو اټ نیډز ا کیپیټل لیټر یعنې ډېر کوچني کوچني اندک مشکلات چې دغه هم درته ذکر کوي چې دغه مشکلات لري. اوس زموږ اول سیکشن د ګرامر ختم سو. لکه دلته چې د دوم سیکشن ته چې راسو دوم سیکشن کې وکابلري ده. نو اوس په د وکابلري اړوند دا سیکشن یي مثلا درته ویلي دي چې دا 20 لغات دي وی وایه بیا د 20 لغات یې په افغانستان اړوند مثالونه درته جوړ کړي دي چې کم مثالونه دي. دا سلسله به دغسې دوام لري. اول کې ګرامر کې ټول شان درته تشریح کوي سټرکچر یې درته تشریح کوي. دوم کې وکابلري د لغاتونه دي لغاتونه بیا په جملو کې استعمال کړي دي. بیا هغه مشکلات ښوولي چې کم ځای کې ډېر مشکلات څوک کوي. بیا په آخر کې ستاسو سوالونه کوي. نو کله چې ته ټول سوالونه صحیح ورته حل کړې بیا دی ځي دریم سیکشن ته چې دریم سیکشن چې ده د ریډینګ سیکشن ده. دلته به تا ته د دې موضوع اړوند تا ته یو ریډینګ درکړي دغسې به ستا څخه سوالونه کوي. څلورم کې دغسې د لسننګ سیکشن ده چې لسننګ به معلومات درکوي او په پنځم کې د سپیکینګ سیکشن ده. دا به ټول دوام لري. نو فکر وکړه چې تا د اول ورځې درس وویله دلته ورته لیکې چې ټرو مثلا دومې ورځې درس دې مو وویل ټرو.
اوس د مخه چې مو ویل چې ډاشبورډ، اوس که ډاشبورډ ته راسې تا ته به وایي چې تا 2 ورځې درس ویلی، تقریبا 1.1% کورس دی کمپلیټ کړی. د دې ترڅنګ ما 1500 هغه لغاتونه هم درته لیکلي دي چې په دوامداره توګه روزمره ژوند کې استعمالیږي د مثالو سره. نو کله چې تا لغات زده کوې دلته ورته لیکې چې لغات زده سو، ورته لیکې چې true، مثلا true یا true. اوس ډاشبورډ کې اتومات ډول درته اپډیټ کېږي چې تا 3 لغات زده کړي دي په دغه هفته کې. اخرنۍ برخه دا ډېره مهمه برخه ده. دلته 2 برخې دي. په اوله برخه کې دا باید د هفتې په اخر کې هر ورځ ته ځانه دغه پوښتنې وکړي. دا د لیکلو لپاره ده. ځان ته وایه چې ما کم شیان په انګلیسي کې صحیح زده کړه چې صحیح په پوسه وایم، کم ځایونه راته کنفیوزینګ وه، او کم 10 لغات مې زده کړي بې له دې چې ورته وګورم هغه را په یاد سي. زه په کم شیان چې مې ویلي په هغه افتخار کوم. زه دا بهتره ګڼم چې دا شیان ته تاسې په یو کتابچه کې ټول په هر هفته په اخر کې جواب ورکړئ چې هم د رایټینګ سکل به مو زده سي، هم په لیکلو سره به کم لغاتونه یا ګرامر چې مو زده سوی هغه به نور هم ستاسې زده سي. دومه برخه چې ده د لانګ ټرم سپیکینګ چالنج ده. دلته یې په میاشتو ویشلي دي. مثلا په اوله میاشت کې د میاشت په اخر کې ته یو اډیو کوې چې موضوع به د مای لایف روټس اینډ هابیز په اړه وي. ته چې کله اډیو وکوله بیا په 2 میاشت کې راځې بیا اډیو کوې چې هلته ټاپک مای ډیلی پروفیشنل ان اکاډمیک روټین ده. په هغه ځای کې بیا ته ځې هغه اوله میاشت او 2 میاشت سره پرتله کوې چې په اوله میاشت کې ته څنګه خبرې کولې، په 2 میاشت کې ته څنګه خبرې کولې. نو هلته بیا تا در معلومیږي چې تا په 1 میاشت کې څونه پرمختګ کړی. دلته 4 برخې سوې. ډاشبورډ کې اوله برخه ډاشبورډ کې تا ته ټول عمومي معلومات ښیي چې تا کوم څونه درس ویلی. په دوم کې 180 ورځنی پلان ده چې هر 15 ورځې درس ده. شپږمه ورځ چې د تکرار ده، 9مه ورځ د ځان څخه ټیسټ اخیستل دي، او بیا د هرې ورځې درس زده کول چې ده د ای آی په مرسته تاسې زده کولی. ضرور نه ده چې ته دغه پرامپټ خامخا وګورئ. کولی شئ چې د ځانه یو بل پرامپټ جوړ کړئ یا په دې کې تغیرات راولئ او د هغه مطابق بیا درس زده کړئ. بیا مې درته ویلي دي چې 1500 لغاتونه دي چې هره ورځ ډېر استعمال کېږي په خبرو کې، په کار کې. نو د هغه زده کړه ده، او په اخر کې ریفلیکشن ده چې کم شیان د هفتې په اخر کې تا زده کړي، او بیا د سپیکینګ سکلز دي ده. او که چیرې بیا خلکو د دې اکسل شیټ څخه زیات استفاده کول او زه پوه سوم چې غوښتنه زیاته ده، بیا کیدای سي په راتلونکي زه یو ویب سایټ ورته جوړ کړم د ای آی په مرسته چې په هغه کې به دا هم لیکلي که د یو چا د انګلیسي لیول مثلا د B2 یي C1 او C2 ته غواړي هغه باید کم مضامین زده کړي. که د چا د A1 یي هغه غواړي B1 یا B2 ته ولاړ سي، کم درسي پلان باید ولري. او که یو څوک غواړي ټافل یا ایلټس ولري هغه باید کم درسي پلان ولري.